زما یوټیوب چینل د ډېر لیټ ویډیو کولو معذرت غواړو ولې چې روژه وه او په هغې کې تاسو پته ده بیا لږ مصیبتونه وي نو په هغه وجه باندې مونږ ویډیو چې دا نه ده جوړه کړې امید لرم چې تاسو دا روژه به ښه تېره شوي او اختر به هم ښه تېر شوی او انجوای کړی به وي ملګرو نن یو ویډیو مې جوړوله ستاسو دپاره بعض د وټساپ مطابق ته بعض کسان داسې چې هغه وایي یاره دا یو نمبر دی دا دغه کومه او ایډ کول نه بغیر چې زه هم د هغه سره کال وکړم یا هغه ته میسیج وکړم او ایډ یې نه کړم نو د هغې دپاره نن یو ویډیو ده امید لرم چې ستاسو به خوښه شي د ټول نه مخکې خو ایز یوزول ریکویسټ کوم چې زموږ دا چینل چې دی دا سبسکرایب کړئ او مخکې شیر کړئ د خپلو ملګرو سره او چا چې سبسکرایب کړی دا و ډېره مننه او ډېره مهرباني ملګرو د ټولو مخکې خو به تاسو یو ایپ دی د ایپ پلی سټور نه به لاړ شئ د پلی سټور نه به دا کلیک ټو چیټ چې دی دا به دا سافټویر دی ایپ دی دا به ډاونلوډ کړئ چې دا تاسو ډاونلوډ کو بیا به راشئ دغه ته همدغه دا چې هر څه وچلېږي انسټال یې کړئ دا یو آیکان چې دی هغه به تاسو له راشي نو دا چې دی دا به کلیک کړئ په دې کې زه اوس یو نمبر لیکم ما سره په دغه کې نشته په کانټیکټ کې او زه ورته میسیج کول غواړم نو د هغه کم نمبر چې دی اول خو دا کنټري چې دا 92 پاکستان 92 کوډ دی بل تاسو کم بل ملک بهر ملک کم یو ته کوئ چاته کوئ نو هغې سره دا کنټري کوډ چې دا بدلوئ او اوس د هغه نمبر چې دی بیا زیرو دا اوس یو پنجابی دی د هغه د موټرسایکل یو کاروبار دی د هغې دپاره ورته زه میسیج کوم یو فرض کړئ یو ډیوایس راغواړم یا یو شی راغواړم او د هغه نمبر ما سره ایډ نه دی نو د هغه سره به زه څنګه خبرې کوم نه ایډ کول هم نه غواړم نو هغه د هغه نمبر دی دا ما ولیکو دا ما اوپن کو دا چې زما سره چونکې دوه وټساپ دی یو بزنس ټایپ دی یو عام چې دی هغه دی زه په بزنس کوم بزنس په کلیک کوئ دلته زما سره په د نمبر دغه راغی دا یې زما سره ایډ نه دی ایډ نه دی خو دا اوس دا ایډ کول او بلاک کول دواړه به کېږي زه ورته میسیج کوم نو همدغه طریقه ده او امید لرم چې ستاسو دا ویډیو به نن ډېره خوښه شوي نن ډېر شارټ او وړوکې ویډیو ده یعنې خو معلوماتي ده ما چې ستاسو سره دا شیر کړم ډېر ملګري داسې چې هغه نه شیر کړي دا سیو کړي او بیا هم غواړي چې یاره په وټساپ ورته زه میسیج وکړم یا کال وکړم نو هغې دغه طریقه وه امید لرم چې ستاسو به نن ویډیو چې دی خوښه شوي په پاک الله مو سپارلي الله مو خوشحاله کړه السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته